سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به یاستئ. ګرانو دوستانو، زه نن یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډېر زیات خوندوره ویډیو کې راغلی یم. په نوې ویډیو کې به تاسو ته دا طریقه در وښایم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې موږ یوه ویډیو یا یو فلم، که د حد هرې ژبې فلم وي، نو موږ څنګه کولی شو هغه پښتو ته ترجمه کړو. که یو فلم په انګلیسي وي، اردو وي، یا یوه ویډیو په انګلیسي وي یا اردو وي، که هرې ژبې وي، څنګه کولی شو هغه په خپل موبایل کې پر پښتو باندې ترجمه کړو، هغه چې دی موږ پښتو ته ترجمه کړو. په دې ویډیو کې به تاسو ته ټوله طریقه درښایم. نو هر څه نه مخکې تاسو دوستان را سره ویډیو تر پایه پورې ګورئ. او که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاستئ، او ستاسو تراوسه هم زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ په دې سبسکرایب بټن، دوستان تاسو ته ښکاري په دې سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، او په خوا کې کوم د بیل یا د ګنټې نشان چې روزي په دې باندې هم کلیک وکړئ، او په آل باندې کلیک وکړئ دوستانو. او دوستانو، ویډیو در سره لازمی لایک کړئ. او دوستانو، نور دې ویډیو شیر کول نور دوستان سره غواړئ، نو په دې شیر اپشن باندې کلیک کړئ تر څو نور دوستان هم له دې ویډیو څخه خبر شي. نو را درومو دوستانو، ویډیو شروع کوو چې څنګه کولی شو موږ یو فلم یا یوه ویډیو که د هرې ژبې څنګه کولی شو هغه پښتو ته ترجمه کړو. نو دوستانو، را درومو، هر څه نه مخکې به تاسو کروم بروزر خلاص کړئ. کله مو چې کروم بروزر خلاص کړو، په کروم بروزر کې به تاسو خپله فیسبوک، تاسو به خپله د یوټیوب کې خلاص وي، یا به یوټیوب کې سرچ ورکړئ چې یوټیوب ټکی کام. کله مو چې په سرچ کې ورکړه، لاهي وروسته به تاسو دلته راشئ، دغه درې ټکي نشان چې دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک، دلته لاندې لیکلي ډیسکټاپ سایټ، نو دا سایټ به دا به چې د کروم بروزر چې باید ډیسکټاپ سایټ ته تاسو واړوئ. کلم جوړی سټاپ سایټ ته واړو، لا هیرو ته تاسو یوټیوب سرچ ته راشئ. چې یوټیوب ګوره دوستانو، دغه یوټیوب سرچ ته، کله چې یوټیوب سرچ ته راغلی، تاسو بلته د هغه ویډیو لینک ورکوئ، او که تاسو هغه نیم ورکوئ چې هر څه ورکوئ، هغه ویډیو بلته را پیدا کړئ، دا به دلته سرچ کړئ دوستانو. کلم چې سرچ کړو، ګوره دوستانو، ستاسو دا کمانډو 3 فلم چې دی، زه اوس دا راخلم او دا تاسو ته ترجمه کوم. کمانډو 3، ګوره دوستانو، زه به دا سرچ کوم تر څو تاسو ته راواخلي دوستانو. ګوره دوستانو، زه دلته کلیک کوم. ګوره دوستانو، دا کمانډو 3 کوم فلم چې دی، دا تاسو ته ترجمه کوم. ګوره دوستانو، کله چې دغه فلم دل دا ساحه تاسو ته راوختله، نو دا وینئ دا نشان، نو په دې باندې به تیار کلیک شوی. ګوره دوستانو، تاسو ته ښه را نږدې کړم. ګوره دوستانو، دغه دا به سور وي، لاهي وروسته به تاسو راشئ سیټنګ ته، په سیټنګ باندې به تاسو کلیک وکړئ دوستانو. کله چې په سیټنګ باندې کلیک وکړو، لاهي وروسته به تاسو دلته کلیک وکړئ. ګوره دوستانو، کله مو چې دلته کلیک وکړو، دلته تاسو ته راوځي چې آټو ټرانسلیټ، دا لاندې وینئ دوستانو، آټو ټرانسلیټ، په دې آټو ټرانسلیټ به کلیک کړئ. دلته به دې ته تاسو په خپله پښتو ژبه انتخاب کړئ. تاسو به ښه لاندې راشئ، کله چې لاندې راغلی، ته به پښتو ورته انتخاب کړئ. نو دوستانو، پښتو، کله مو چې پښتو انتخاب کړه، نو دغه فلم چې دی موږ ته په پښتو باندې ترجمه شو. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې د هرې ژبې فلم یا ویډیو چې وي په پښتو باندې ترجمه کړئ. نو په دې هیله دوستانو، ویډیو مو راسره خوښه شوي، که ویډیو مو خوښه شوي، حتما در سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره حتما سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.